بوډاګي په ټیک ټاک باندې ستا یو پلار راوتلی وای چې یاره زه د بوډاګي پلار یم او هغه ما ختم کړ هغه ته څه وایې هغه دروغ وایي هغه د نسړي زوی دروغ وایي نو دا د پلار نه دی نه نا خو ګلولي خان ته وایي ګفټونه م تیار کوم زه به درځم او زه د بوډاګي پلار یم ګلولي خان دې زما دا ریکوست دی چې زه د ګفټونو مفټونو نه یم ځما ورور دا زما پلار نه دی دا دروغ وایي دا دروغ جن دی ها او دا سپا دروغ وایي دروغ جن دی ها ستا پلار خو څنګه سړی وي زما پلار ښه زبردسته کس دی کور نه بیمار پروت دی دا څنګه زما پلار دی چې دا ویډیوګانې کوي وایي زه د دې پلار یم د ځان نه د ځان نه نګیارې ها دا د پلار نه دی نه دا دې دونه شي ماته دې را مخامخ شي چې بیا به زما له دې خبره نه نو که چې ته ودېلیدو مخامخ ورل نو څه به کې وسره بس به ما سه علاج ده ها تک تو که ها به می جوز سو پر نه بو کمال جمال لجلین ور کړه نو ته سو می بده وګټی نه دا څه شک مشکل ده کوي دې ها نه خو له کله استا نوم چې استعمالې دې بوډاګي مې زوی ده نو دا خبره نه ده ها دې شکل ته وره دې ما دې دې هر څه ته وره مړه دا زما بلار ده قسم دې لاره اوس له خپل پلان مله او هم خبره اوس سره وکړه نو ما بالکل اوس په پاته ولګی زه دا شوه لکه دا نو ویډیو نه درکړې رنګ به چې ته یې نه ها ما ولګ صبر وکړ او تلې ها اور دې رنګ ور پی ها وا کی کړه ویفي کو دی هالو السلام علیکم څنګه خیر دی وو وسنګ کم دی کو صحیح شو ها وس چرته ما په مردان کې ما بل دړو او مردان کې و درځو بیگان درته دی او مرګري سره شپه او درځو بیا هو څنګه سوګوالي ها وس خې گزاره دي کړله دلته زما یو مرګره رې کوم مرګري سم چې شپه وکنه هغه وای زو سه یو دوه خبرې کوم لا لا څنګه چلې حالات خو دي دا په دې ټیک ټاک یو سړی را وتی دی چې دا بوډاګي پلار یې منو بوډاګي وای چې زما پلار خو جوګان نه کوي نو دا ځان دی چې کوم دی د پسې ځان تړلې دی نور طبیعت څنګه دی ستاسو نو که سمن ډ تړلې یې دا سړی دلته خو سر کې دی خوشحاله دی ړمه وخه او د هېڅ شي کمی نشته وته ٹھیک تھا جا جا اللہ دے آباد لرا ڈیر منا نا ولکہ واقعی پلار سرے ما خبر اکڑے پلار موی چھ ما ویڈیو گانے ندی جوڑے کڑے پورا کیا تھا دی خلق تا بچے ہوئے نا لگستا باندزان مشورے نوے لکہ چھتا بل سو کئی گا بل سو بل سشتا نا بل سنشتا اس دا ہوا ہے پورا کیا راروان میچ ته چا سره دی ډیر راروان میچ په پته لګ کپتان سره دی کپتان سره وو دو کامران راو رکشه په هر زمان سره کیدا ان و دغه نمبر دی جواب نه راوستل وای ها زه صحیح ده ابو داګیا ټول مرګرو ته سلامونه وکړه سلام علیکم ویډیو هم شیر کړئ ا ویډیو مخ کی شیر کړئ چې هر چا ته پته ولګي چې دا سړي زوی جوړ شي کنه ا 对的，对的。